د خلجی کمیټې او مسلم لیگ کاپ ګوند تر اهتمام لاندې تیر ورځ په کوټه کې د پاکستان د قومي شناخت کارت جوړونکو ادارې نادرا د دفتر و مخې ته وایي احتجاجي مظاهره وسوه. د خلجی کمیټې مشرانو و مشال ریډیو ته وویل چې دا وخت په کوټه او د سوبې په نورو برخو کې د 200,000 څخه د زیاتو کسانو شناخت کارډونه باندې چې له امله خلک د بیلابیلو ستونزو سره مخ کړي دي. نو راځئ چې غوږ سو و یو اغیزمن کس ته. نوم مې آزاد خان دی، زوی نوم مې اصغر ده، ورور نوم مې سعدالله ده. د دې لور ما خپل زوی ته غوښتې ده. د هغه خاندان د ما خاندان ټول سره یو دي. دا مې اوسکار کړي درې میاشتې د کې راکوي دغه ډول یې سړی کړی روپۍ کدي ورکړلې. بیا ته پاکستانی اوس قسم نن دي خدای د انګریزان دلته ومر دلته اوس زه افغانۍ شولم ولې خو روپۍ نه ورکوم. د آزاد خان په ډول ډېری کسانو ادعا کړې ده چې دوی دلته هر ورځ راځي خو څوک د دوی خبره نه اوري. په دې ترڅ کې چې کله په کوټه کې د پاکستان د شناخت کارډ د جوړونکو ادارې نادرا د چارواکو سره د تماس نیولو هڅه وکړه نو هغه د خبرو کولو څخه ډډه وکړه. البته یو لوړ رتبه مامور د نوم د نصر غندول پر بنسټ و مشالی ډوته ویل چې د بند شناخت کارډ شمیره ډیر لږ ده او نږدې 10,000 شناخت کارډونه د سپینېدو لپاره و اسلام آباد ته لېږدولې دي. د دې ونې ورده چې نادرا د نېشنل اکشن پلان د اعلان وروسته په پاکستان کې د ماجورو په نوم د مشکوک کسانو د شناخت کارډو د بندول لړۍ پیل کړې وه او په دې کې زیاتره بند شناخت کارډونه د بلوچستان، خیبر پښتونخوا او قبایلي سیمو د اوسېدونکو پښتنو دي. ایوب ترین، مشالی ډیو، کوټه.